Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Munsara Microsoft Excel Lecture 5 start te. Aghi ki nan munsara formula che kam da. Yo formula manga sal kau che. For example, yo kaste waga monthly wise, day wise, year wise, clear shwa. پل ٹوٹل شکم دے زون سر سکے کاؤنٹ کئی نو دا غیر پارا فرسٹ آف آل ٹیبلس کریٹ کو چی زون سر نیم او بیا دا غیر بات چکم دے دلتا سور کو لے شو ڈینس کلیر شو ڈینس او بیا دا غیر بات دلتا منت او بیا ایر ورکو کلیر شو ایر منت او بیا ایرز وہ سگے کی زموں سرا لیٹ سفوس کے ایچ اے این خان دے بیا جان دے او بیا لیٹ سفوس علی دے او بیا لاغی نبات چی کم دے اسد دے سیشوا او بیا لاغی نبات چی کم دے زموں سرا علی خان دے لیٹ سفوس دا نیمز دے سید بیا دے خان فار ڈیز چی کم دے زموں سرا 444 دا ریبل جان 555 اور ریبل 666 اور ریبل 777 اور لیٹس سپوز یو کستے داغا 1600 صحیح ہے 1600 روپے فر ڈے نو منگو جی ددی کس منتھلی و سونشی دا ٹوٹل ایئرز بے سونشی دا غیر فارا منگا دا فارمولا سکو سال کو نو فرسٹ آف آل دلتا میں دا فرسٹ رو چکم دے دلتا دا ما بلینک پر خودنا کلیر شو والی چھے دلتا منگا اس پل فارمولا سالوشن دا پارا سٹیپ کو لنبے بولی کو چھے دلتا زمان سرا 30 میش کی سور زی 30 ڈیز آو کال کی زمان سرا سونے 365 دا زمان سرا پا کال کی ہوئی بیا اینی ٹو نمبرز لیٹ سپوز ون بولی کا دلتا سولی کا ٹو بولی کا سیشوا دا خپل زانا چی کم دے با نمبرز دلتا سکا انٹری کا او دغه دو نمبر چې کم دی دا غي پروډکټس دلته وکړه نو بیا وسو کې ایکول ټو بیا فاست نمبر کلیر شو او د پروډکټ لپاره موږ شیفټ 8 یوز کو سو ولې یوز کو شیفټ 8 نو سټیریک نشان راځي سې شو دا موږ دا ضرب د فار یوز کو او بیا ضربې پر ټو به کلیک کی هغه نه بعد بیا پریس انټر د انټر نه بعد به بیا سو کې دا به ټوټلی سلیکټ کی راسي سیشوا چی دا ٹوٹلی تا سلیکٹ کو سلیکشن دی واخستو بیا بلر چی ڈیٹا تا کلیر شو پا ڈیٹا کی واٹ ایف انیلیسیس بانی با کلک کی او دا غیر بعد بیا ڈیٹا ٹیبل تا براش پرو انپوٹ سیل کے با ون ور کی کلیر شو او بیا دا غیر بعد چی کم دے کالم انپوٹ سیل کے با دل دس ور کی ٹو با ور کی سیشوا او بیا دا غیر بات بدلتا اوکے ہو لگے چی کلا اوکے ہو لگے نا اٹومیٹیکلی دا منتھلی ریکارڈز پہ امراشی دا غالق دا کال ریکارڈز پہ امراشی کلیر شوا نا ٹوٹلی ڈیٹیلز چی کم دے دا غیر بدیتا چیشی مینشن چی نا دا ایو فارمولا ہو بلا فارمولا چی کم دے فار اگزمپل زمان سرا زکاة دے کلیر شوا چی زکاة امپورٹنٹس دے کم از کم اسلام کی موجود دے منگو تاسو ټول له فقار د چي زکات چې کم دے ام د خپل پیسو نه سکو ورکو الله به کی برکت اچي سید د غریبانو به کار وشي و سغي کی مون سره زکات کی د فار یو ټیبلز کریئیټ کا لیٹس سپوز دیس کی نیم والی کا او بیا دلته چې کم دے زمون سره پیسې ولي کا منی چې کم دی او بیا دا غینه بات چی کم دے دلتا سمنشن کا زکات منشن کا صحیح ہے او شر چی اور توئی لیٹس سپوز ابد دے کلیئر شو بل چی کم دے زون سرا جان دے او بل چی کم دے لیٹس سپوز خان دے او بیا چی کم دے سنا دا کلیئر شو د خز سو کوم پیسی ور سری او دغه رنگی زمون سرا د علی خان سرا ام پیسی اور سرا موجود دی پدی فارمیٹ سرا اس منی دی سرا سونے دی لیٹس سپوز 2 لاکھ
ناک رفیری کا رہائی سینٹر درد آزاد ناک ردی بل سسونے دی لیٹ سپوز جان سرا تھری ناک اکائی رہائی سینٹر ہزار دہ ہزار بیا ناک دغرنگی دی بل سسونے دی فور ناک کلیر شوا یا چالیس ہزار شو ددی بل سلیٹ سپوز ففٹی تھاؤزینڈ شو پانچ ہزار شو ددی بل سلیٹ سپوز سمون سرا فائیو لاک شو صحیح شو داسی اکائی رہائی سینٹر ہزار دہ ہزار ناک نو سو آیا زکات معلوم چکول گروپوں کی سونا کی گی صحیح شوا زکات دفارا فارمولا چکم دیتا صبح فسٹ آف آل ایکل ٹو بیا وا کلک کی منی صحیح شوا دو لاکھ مانے وہ کلک کی رہا رنگی اگین بعد بیا ڈیوائڈیڈ بائی سو صحیح شوا او فصل روپو کی شفٹ ایٹ بہو لگوئی فصل روپو کی زم سرا ٹو پوائنٹ فائیو صحیح شوا دا زکات خلق سکی اباسی اگین بعد بیا پریس انٹر نو پانچ سو روپئے چدو لکھ روپئے ریچا سو اور صحیح پانچ ہزار روپئے پاگی کی سے شیرے زکات دے دغ رنگی زمون سرا دا سے ڈریک کو صحیح شولا وکال کے نو دچا سر چھ درے لکئی نو سات ہزار پانچ سو اور دچا سر چھ چالیس ہزار اکائی دہائی سینکڑا ہزار دہ ہزار نو ایک ہزار شوئے اور دچا سر چھ پانچ ہزار نو پاگی بانے ایک سو پچیس روپئے راضی نو پدی حساب کتاب سر تاسو دخ پل کور دخل کو زکات چکم دے تھرو کمپیوٹر چکم دے چشی کولے جوڑو والے شا نو بلا فارمولا زمون سرا داو نیکس نمبر فارمولا چکم دا زمون سرا فار ایگزامپل زمون سرا یو جاب کے یو پیٹرول فارم کے صحیح شولا واغی کے معلومات کے خپل ڈے بائی ڈے ریزلٹس چکم دے چک کے نو اگی کے لیٹس آف اوزا دل تغیر فارمنگا لیٹر کلیئر شو بیا سلیش ٹیمپ بہو لگو بل کالمس تو ودی کو تھرو لڑ شو بیا چکم دے پر سلیش لیٹر صحیح شولا داو لگو او بیا دا غینا باب چکم دے زمون سرا ٹوٹل ولی کو کلیئر شو ٹی او ٹی اے ایل ٹوٹل شو او دلتا لیٹرز چکم دے لیٹس سپوز ٹو لیٹر شو دلتا تھری دلتا فورٹی فور لیٹر شو اور دلتا چکم دے چھیا ساٹھ لیٹر شو اور دلتا ستر ساٹھ لیٹر شو دلتا ون زیرو سیون لیٹر شو دلتا جی کم دے پانچ ہزار لیٹر شو کلیئر شو دس یہ لیٹر شو اس پر لیٹر نن سب آپ سو روپئے دے ایک سو پانچ دے ایک سو سات صحیح شو ایک سو سات بانی لیٹرس دے دا ایک سو سات چی کم دے دا صبح امدا رنگی سکے ڈریک بے کئی لاندی بے دا سکے ڈریک کئی دے پاؤں سرا زم سرا ایک سو سات روپئے لیٹرس دے نہ دا دو لیٹرس بسوشی نو ایکل ٹو او بیا لیٹر صحیح شو بٹو و کلک کئی اگین بعد شفٹ ایٹ او بیا با فار لیٹرز بانے کلک کی صحیح شو اور اگین بعد بیا پریس انٹر ہو لگی نستا سرا سونا را لے دو سو چودہ روپئے دو لیٹرس دا با بیا لان دی دا سے ڈریک کئی دی طریقے سرا چکل دا ڈریک کئی لان دی نو دا تینتیس لیٹر با سونا جوڑی شی دا چوالیس با سونا جوڑی شی دا پانچ ہزار با سونا جوڑی شی آٹومیٹیکلی حساب کتاب چکم دے بدی طریقہ بیا تاسو کولے شی صحیح شو اگین بعد زمون سرا اوس واپس را شا دل ترازو ہوم تا ہوم کی چکل من کلک کو زمون سرا کمانڈس رازی کٹ کافی فارمیٹ فارمیٹ پرنٹر صحیح دیتا بمنگا ڈسکس کو وہ سر سے رو نہ کٹ کمانڈس چکم دے آلریڈی منگ صرف پرپس دفاع اس کو منگ ویل چی دری پتھرو بانی کرنٹ شیٹ کی اور ٹیکسٹ دا یوزی نا بلزی تا منگا کولے شو مو کولے شو دا یوزی نا وکٹ شی اور بلزی تا وسی شی مو بش فار ایگزامپل دا لیٹرس آف فار لیٹرس دا تدیس نظر سکوما کنٹرول ایکس یا پدے کٹ کمانڈ کلک کر نہ آٹومیٹیکلی زم سرا سشے شو دغا کٹ شو نو اس دیس کے پیسٹ و بحالی ودی کلک کا ناغذی نہ وسیشی ختم شی اور دلتا وسیشی موش دغ رنگی کنٹرول زیڈ انڈو بیا دلتا موجود دخ واپس بخبل پوزیشن دا سکی گی راضی اور تدی اپوزیٹ سے شیرے اغدم سرا ریڈ ہونا کلیئر شو نو واپس پا ویرتا دا انڈو اپوزیٹ سے کم دے سکی گی زیوا اگین بعد بیا دلتا امزم سرا یا ہو نیو کنٹرول این بلینک شیٹ سے کم دے ریپ تھرو تبیا سے شکولے اوپن کولے شکل اب دے کلک آٹومیٹیکلی نیو ورک
بوک چې کوم دی یو نیو بلینک شیټ چې کوم دی دا به تاسو ته څه شي دا به اوپن شي صحیح شوه هغې نه بعد بیا کاپي ده چې کاپي د سفر پس د فارغ کو چې په دې ځای به موجود وي دا ټیکسټ او بل ځای ته څه کیږي دا مو کیږي اوس فار اگزامپل هغه به هم دلته موجود وي او دلته به پیسټ باندې کلک کړه د کاپي شارټ کټ کی تاسو ته ما ویلي وه چې هغه زموږ سره کنټرول سی ده نو اوس دېسته زموږ سره څه شی شو پیسټ شو او د هغه ځای نه څه شو دلته راغله بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره فارمیټ پینټر دی نو فارمیټ پینټر مطلب څه شی دی فارمیټ پینټر مطلب دا دی صحیح شوه چې کله تا دې ته څه ډیزاین ورکې داسې دا سلیکټ کړې او بیا دا بورډ کې صحیح شوه دې ته بیا یو کلرز ورکې داسې یو ریډ کلرز ورکې او د دې سائز چې کوم دی ته څه کې سیوا کې داسې 20 کې صحیح شوله یا 18 کې دشانې 16 کې لیٹ سپوز دی فارم سره او د دې ایڈجسٹمنٹ څه کې برابر کې داسې صحیح نه اوس دا فارمیټ چې کوم دی ته دیس نه څه کې فارمیټ پینټر په دې باندې کلک کړي صحیح شوه نو اوس وګوره دا ته په دې باندې آٹومیټیکلی اپلای کولی شي په بنځي کې بیا دا تا سلیکټ کړو دلته دې ډبل کلک ولګاو کلیئر شوه ډبل کلک ته ولګاو نو اوس په دې باندې سلیکټ کولی شي صحیح شوه اوس بار بار چې کوم ځای ستا خوښیږي هغې باندې دغه فارمیټ څه شي کولی اپلای کولی شي کلیئر شوه دې فارمیټ سره دا هم فیشی کولی دا هم فیشی کولی چې کوم فارمیټ سی آٹومیټیکلی یو کلک لگوا هغه فارمیټس بتا ته څه کوي هلته لګیږي به په آسانه طریقې سره بیا د هغې نه بعد پینسټ وو چې کنټرول وی شارټ کټ کی ده او پینسټ کمانډ چې کوم دی کله کټ کاپی کمانډ اپلای شي نو دا بحال شي کلیئر شوه ادروائز پینسټ کمانډ ته دغه نه علاوه به کار نه کوي په دې اوس مونږ کلک کړو لیټ سپوز دا مونږ پینسټ آلریډي کټ کاپی کمانډز اپلای شوی که نه زموږ سره صحیح شوه پینسټ اوس نشته دی نه کوي کار کنه نه پینسټ په دې باندې کلک کا کار نه کوي خو که زه چېرته دا ایریا چې کوم دی لکه دا سیل چې کوم دی زه سلیکټ کوم داسې او دلته څه ولګوم دلته کټ کمانډ ولګوم نو ګوره دیس کې به پینسټ کمانډ زموږ سره بحال کلیئر شو کار به کوي داس نه به کټ شي او دلته به بیا سی شي واپس راشي کلیئر شو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره دا سلیکټ کا دغه باندې کار ونه کړو دغه رنګې دا کټ او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته کلیک ولګوم صحیح نه او بیا دلته راشه دلته پینسټ نو د هغه ځینه کټ شو دلته به سی شي پینسټ شي نو نن به دونه کافی وي